السلام علیکم اگرانو لیدونکو بجړی ست سیټینګ درخایم کله چې سیټینګ تاسو خپل موبایل کې وربیا تاسو څو کال کوي نو تاسو موبایل به دا کس نوم یادې مطلب کو څوک تاسو په نمبر باندې کال کوي نو تاسو موبایل به دا غوي نمبر او نوم تاسو سره د ښاڼک څوک تاسو په واتس اپ کې میسج کوي تاسو کال کوي نو تاسو موبایل به دا غوي د واتس اپ نمبر او نوم تاسو سره د ښاڼک څوک تاسو په مسنجر کې کال کوي نو تاسو موبایل به دا غوي نوم یادې یادې سره کوي تاسو څو کال کوي نو تاسو موبایل ور سره فلش لایټ لګوي د ښاڼک څوک تاسو سام میسج کوي نو تاسو موبایل به دا غوي نوم او دا غوي نمبر تاسو کل چې موږ خپل موبایل ځان لري استعمالو او تاسو څوک کال وکي تاسو څوک میسج وکي نو تاسو موبایل بدا غوي نوم او نمبر تاسو ته دی نو تاسو کافي سہولت جوړوي نو دا سټینګ تاسو خپل موبایل کې څنګه دی لپاره تر اوسه پورې تاسو ویډیو لایک کړی نه وی دا ویډیو سره لایک کړی او دا ویډیو زموږ خپل ملګرو سره شیر کړی نو ویډیو شروع کوو نو ګرانه دی لپاره تاسو خپل موبایل کې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوم چې تاسو په سکرین باندې ښکاري دا تاسو په کوم ځای نه ډاونلوډ کوي نو کوم ملګری د یوټیوب د سایډ نه ګوري تاسو راشي دی ویډیو کمنټ او ډیسکریپشن ته پاولو نیکو ډیسکریپشن تاسو ته لینک درکړی وي کوم ملګری د فیسبوک د سایډ نه ګوري تاسو سرچی دی ویڈیو کمنٹ تھا پاولا نے کمنٹ کے بعد تس سلنگ در کڑو کلاس پاگلنگ بانے کلک واقعی سلو سسرا بدا اپلیکیشن را ڈاؤنلوڈ شکل تس را ڈاؤنلوڈ کو کلاو بے کی تس سبدا رکھے میں شکل ملاو شین لائن تس سخکاری کنٹینیو تس وسیمبل پردہ کنٹینیو بانے کلک خلی دوبارہ بتا سو لائن در شل سخکاری اگیو پرمیشن تس وسیمبل پردے بانے کلک خلی دوبارہ بتا سو پالاو دوبارہ بتا سو پالاو بانے کلک خلی دوبارہ پالاو بانے کلک خلی مطلب دا ٹول پرمیشن بتا سو الاو کی بیو تس لائن دیکھ کر ریلیٹر پردا بتا سو کلک خلی اور دوبارہ بتا سو لائن در سخکاری دان تس وسیمبل پردے ڈان بانے کلک خلی نکل تس پردے ڈان بانے کلک واخر سلو شلا کورزا پډان باندې کلیک کولم هلته به تاسو موږ ته دی مین انټرفیس کولاو شین دا چې کله تاسو پډان باندې کلیک کولې تاسو به دار کې یو شکل ملاو شي نو پرې کو تاسو خپل سیټینګ ګورځ تاسو پوي کوم یک تاسو ډیر زیات اپشن درکې وي بل تاسو سرکاري کالر آی ډی کله تاسو تا کولاو کې خپل موبایل کې نو بیا چې تاسو کوڅو په کوم نمبر باندې کال کوي تاسو موبایل به دا غوي نمبر پورې دی مطلب 0345 دا شند کې کوم نمبر هغه به تاسو تاسو په سیمپل لغ بټن تاسو سرکاري دا اپ د سیمپل لغ کلیک کولې دا بټن به تاسو کولاو کې دی خو دا سرکاري پلس لایټ چې کله تاسو تاسو کال کوي تاسو موبایل ور سره فلش لایټ لګوي تاسو دا بٹن کولاو کړی کچیر تاسو فلش لایټ واړی دین بعد کی تاسو لاندې کاری یو کالر اناؤنسر دی ټیک شو لکه تاسو تاسو کال کوي تاسو دا غوي نمبر سره څنوم لیکړیو هغه نوم به تاسو سره تاسو سیمبل دا بٹن کولاو کړی تاسو ښه کاری دا کالر اناؤنسر ټیک شو بیا تاسو لاندې کاری ایس ایم ایس اناؤنسر مطلب څوک تاسو سره میسج کوي دا غوي نمبر دا غوي نوم به تاسو سره تاسو سیمبل دا بٹن کولاو کوم چې تاسو د استعمال دا تاسو په خپل مرزي سره کولی شي دوباره تاسو لاندې کاری واتس اپ اناؤنسر کوچیر تاسو په واتس اپ کې میسج کال کوي دا غوی نوم بتاس ته تاسو سیمبل لغ بٹن دا شند کی کولاو کړی دا ټولی بٹنی بندې وي تاسو په کولاو وي لاین تاسو ښکاری بیټری چارجر اناؤنسر مطلب کوم چې تاسو موبایل بیټری لو شي دا شند چارجینګ ته لګوي تاسو اناؤنسر درکو مطلب تاسو ته پرمیشن تاسو ته جواب درکوي ټیک شو دا غی نه بعد کی تاسو لاندې کاری اناؤنسر سیټینګ اندر کوي کسٹمایز سیټینګ در کوي او ډونټ ډیسټرب سیټینګ تاسو هم در کوي مطلب کوم تاسو دا سیټینګ کې موبایل استعمال وي چې تاسو غواړی مو ته کال لاندې چې موږ ته دا شند کی زموږ کال ارت مکمل سایلنت شي او تاسو دا سیټینګ لاندې هو استعمال ول شي تاسو دا اپلیکیشن لازم په خپل موبایل کې را ډاونلوډ کړئ تاسو به ډیره زیاته پیدا ملاو شي نو که تر اوسه پورې زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ زموږ یوټیوب چینل سره لازمی سبسکرایب کړئ اوس راکړئ موږ اجازه ده خدای پامان.